ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نن بزمنگ استاس درس د سورة البقري 24 نمبر آیت نئی او مخ کی آیت کی چونکہ اللہ رب العالمین د خپل کلام تصدیق بیان کو چ قرآن مجید د اللہ او حق او سچ پہ سچ کتاب دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د اللہ رشتینی پیغمبر دے او کو تاسو دا وایي چې دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی نو الله ته د چیلنج په طور باندې وایي چې وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ که تاسو په دې قرآن مجید کې شک کوئ چې دا د الله د طرف نه دی نو زه یې دا خو دقه د حروف تهجی نه جوړ دی او په عربی ژبه کې دی او تاسو د عربی ډیر ماهر وی ادیبان د پکې دی شاعران د پکې دی او پوهان خلق د پکې دی نو زید قرآن په شان یو بل کتاب جوړ کړي نو چې کله د هغې نه عاجز شو نو الله ورته وفرمیل چې زه یو لس سورتونه جوړ کړي داسې چې د هغې مقابله هم ونه کړه او چیلنج یې قبول نه کړه نو الله ورته وفرمیل چې یو سورت داسې جوړ کړي او چې صورت هم جوړ نکو نو بیا ورته الله رب العالمین وفرمایل چې فأتوا بحدیث مثله د قرآن په شان یو خبره خو جوړه کوي کنه خو تر اوسه پورې د ټولې دنیا کافرو که هغه هر قسم کافر دي د قرآن مجید په شان یوه خبره هم نه ده جوړه کړې د الله د کلام په شان یوه خبره هم نه ده جوړه کړې د دې وجه نه قرآن مجید فبارك الله فرمائي روستو براشي چه وإنه لحسرة على الكافرين دا قرآن پا كافرانو باني افسوس ده افسوس دا دي افسوس دو معنى گن علماء وكرده دي يو مطلب دا ده چه دا با دا كافرانو دا پارا دا قیامت پورز باني خالص افسوسي بس اغي با ارمان كي چه کاش كي دا قرآن منگ منع لئوه ارمان با كي چه کاش كي منگ ایمان روڑه و مسلمان شوه نو په دې معنی باندې د کافرانو لپاره حسرت دی ندامت دی خپې منتیا ده او دویمه معنی علماو دا کړې ده چې په دنیا کې په دې باندې افسوس دی یعنی په عالم پسې خبرې کوي په اسلام پسې خبرې کوي خو قرآن پسې خبرې نشي کولی قرآن پسې چې خبرې وکړي نو دا خبره بیا دوباره راوګرځي بیا په دې خپله خبره هم خفه کي دما څه ووي زما دا خبره خو بیخي نه پټ کېږي د قرآن پسې چې کوم او بل الله د کلام چې دی کلم ګستاخی کړی د الله اشته تباه کړی دی د الله د پیغمبر پشان کې چې کلم ګستاخی کړی د الله د خپل عذابونو سره مخ کړی دی نو د قرآن دی د مقابلې کوشش کوي خدای وته بالکل ګوته په خوله دی چې دا څنګه کتاب ده چې دی اوسه پورې موږ مقابله ونه کړه نو په دنیا کې هم د دوی دپاره حسرت دی او خپې منتیا ده او د قیامته پورې به دا هم دقه شانته وي
نزك الله فرمائل چه وإن كنتم في ريب نو كشريعي تاسي پشكي مما دا آغسنا دا آغا وحي و دا آغا كتابنا نزلنا چه نازل کرده ده منگا على عبدنا پا بندخ بالباني چه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده نفاتو بسورة پس راوڑي تاسي ورا تقوكي تاسي بسورة پا يو سورة باني من مثله چاغه د میسل د قران نه د قران د سورتونو په شان یو سورتی د سیو سورت تاسو راوړی ودعو شهداکم او رو بلی تاسو د مدد د پارا شهداکم معبودان خپل عالمان خپل ادیبان خپل رو بلی دا غینم پکې مدد والی من دون الله ما سوا د الله تعالی نه ان کنتم صادقین کچری تاسو رښتینی ان کنتم صادقین علماء دې دې جزاء محذوف تا ان كنتم صادقين انه مختلق کتا سي بدې دعوه کې رښتیا او رښتیا وای په خپل دعوه باندې ټینګې چې دا قران د ځان نه جوړ کړی شوی دی یا بعض علماء وی تقدیر دا ده چې ان كنتم صادقين انه من كلام محمد عليه الصلاه والسلام کتا سي بدې دعوه کې رښتینه چې دا د پیغمبر خبرې دي محمد صلی اللہ علیہ وسلم خبری دی نو آخو مستاس پشانی و انسان دے کنا تاس خوی پیغمبر نگنے نو سی تاس دا غفشن کلام جوڑ کئی کنا قرآن یو دیر لوی معجز کتاب دے پدی مصر کی او دا غتر شوی دے بادشاہ دا جمال عبد الناصر پا نمبانی دا غیو واقعی میں بلو رس کا طلب یو کتاب کی دا دیر ظالم سڑے ہو دا مصر دا حاکمان ندی دا ست فرعونیت گن دا بکی بس او د مسلمانانو د حکمرانانو خاصی مل ته جوړ شوی که نه چې کم یو د یو ملک بادشاه کی نو هغه ته خاص ټارګټ والا کړی چې ته به د دې ځای پورې موږ له کار کوې تا ته به بادشاهیم په مفتو کې میلاو شي او خیر موږ له هم پکې لږ لږ کار وکړي نو جمال عبدالناصر ډېر ظالم سړی و خو چونکې مسلمان و نو د ده په زمانه کې دا مشهور قاري و په مصر کې دا عبدالباسط قاري ویل دی د روس په دورانو دا روسان خو دهریه دي دهریان دي اوس پکې اهل کتاب رال عیسایان خو مخکې دهریه و نو جمال عبدالناصر د ځان څخه قاري عبدالباسط بوتلی و او ویل کله چې هغه اجلاس شروع کېده نو ویل ده قاري عبدالباسط ته وی چې ته لږ تلاوت وکړه ویل هغه داسې تلاوت وکړو چې هغه دهریه هم حیران و چې دا څومره خوږ کلام دی ویل بار بار به یې د تلاوت مطالبه کوله چې بیا دې لږ تلاوت وکړي ویل چې بیا به یې وکړه تلاوت وکړو نو ویل دی به وژړل داسې چې دا څنګه کلام دی اول بیا به مطالبه وکړو چې لږ د نور وکړي دومره خون الله په دې خپل کلام کې اچولی دی د کافر په زړه باندې هم ګورې اثر کوي ښه په دې هندوستان کې چې د ازادۍ د تحریک کله شروع شو که نه دې علماو به ډېر لوی محنتونه کول او اصل محنتونه علماو کړي دي د ازادۍ په دې تحریک او بیا د قادیانیانو خلاف چې دا کم تحریک شروع شو نو دی جلسو به دا اندوانو مې راتله اندوانو دا مشران نه دی به مله راتله او بیا دا عطاالله شاه بخاري رحمه الله ډېر یو وسیع النظر سړی و د هغه اواز هم ډېر زیات خوږ و ځکه د قرآن چې د زړه نه وی نو دې کې واقعي ډېر لوی اثر پروت دی څه خو د الله کلام دی چې انسان د زړه نه وی نو بیا پکې ډېر زیات اثر وي نو یو ځل عطاالله شاه بخاري رحمه الله د هغه په یو جلسه کې عام طور دلته پاکستان کې چې جلسې یا څه پروګرام وي نو قرآن د تلاوت نه آغاز کیږي که نه نو یا عطاالله شاه بخاري رحمه الله به تلاوت کوو په دې اوله کې ویل یو هندو لیډر راغلی ویل هغه ویل چېره زما چېرته کار دی خو زه دې له راغلی یم چې د شاه صاحب دا تلاوت لږ واورم نو چې هغه تلاوت وکړو به ایسته لاړی یعنې داسې عجیب او معجز کتاب دی که نه چې د کافر په زړه باندې مسر کوي ولې کافر هم د بار بار تلاوت مطالبه کوي چې تاسو بیا تلاوت وکړئ بیا تلاوت وکړئ په دې عربو باندې د قرآن دومره خوږ لګي که نه تاسې به حیران شئ دا ډاکټر صاحب دا اوس د عمرې نه راغلی دی که نه دا عرب چې د قرآن ته کوم په خوند ولاړې او ژاړي که نه تاسې به حیران شئ حیران به شئ چې عجیبه ژړاګانې کوي لکه د کوم ځای کې چې د قرآن تلاوت شروع شي خوشوازه قاري د عربانو ته داسې راټول شي ته پتنګان شو مې ته راټول شو هر طرف نه خلک زه دغه کې وم په عمره کې یو ځل نو په دې حرم مکی کې په یو ځای کې داسې شور غونده جوړ شو ما چې څه چل دی چې ورغلم کوم ملک نه یو عربي ملک نه یو قاري راغلی او په سترګو ړوند خو داسې خوږ تلاوت یې کوو که نه چې سمه مزه یې تیستله د ړندو قاریانو اکثره وضوونه ډېر زیات خواږه وي
او بس دا عربو تر کده پتنگان را ټول شو وتناستو بس غوګه وتې خو چا تلاوت منګاوو زمون بن ملک خو چې روزه کې تراوی خلک کین نو تراونه خلک تنګي کنه چې روزه لاله شي کنه نو بس خلک پته پس باندې لګي ډزې خلک وږي په کار ده چې د روزه په دې راته خلک وډزې کوله چر دا څومره د خوشحالۍ میاشره اله د عبادت میاشره اله الله وبکه مونږ ته بخنه کوي د الله رحمتونه به نازلېږي الله به مونږ د جهنم د اور نه ازادۍ کنه په کار د روزې پر اتک مونږ ډزې کوله چې خوشحالۍ ډزې ده خوش روزه لاړ شي په اختر کې خلک ډزې کوي دې څه مطلب ده چې روزه لاړ دې په تک مونږ خوشحاله یو نو مونږ دا له پته ولګي ډزې وشي یاره وي دغه دې اختر دی کنه زما استاد احمد یو ځل قصه کوله زما روزه په حرم کې وه ویل د اختر نه یوه شپه مخکې ویل تراوی لګې د شپې لیټ شوې کنه د عربان څنګه ولاړې بوډاګان بوډاګان په تراو کې داسې ولاړې وي کنه وایي په امسا باندې ولاړې خو درې دېم غریبانان نشي لکه څنګه چې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې وه صحابه وایي موږ کې کمزوري کمزوري خلک چا به ودرېدې نه شو امسا به یې لګوله په امسا به ولاړو خو په تراوی به یې کولې بس ټوله شپه به ولاړو او دومره اوږدې تراوی به هم کولې صحابه کرام وایي چې کله کله به زموږ سره یره پیدا شو چې اسې نن پشمني ټیم ربانې وانه وړي دومره اوږدې تراوی به هم کولې او دا کمزوري کمزوري صحابه چې وو د بدنونو نه د صحتونو نه کمزوري هغوی به په همسا باندې ولاړو خو تراوی به یې خامخا کولې قرآن به یې خامخا اورېده او دا عرب هم دقه شانته دي بوډاګان بوډاګان به یو بس په همسا باندې به ولاړي خو تراوی به خامخا کوي قرآن به خامخا اوري ځکه د قرآن د اورېدو ځان له یو خوند دی نو هغوی دا تراوی لږ لیټ شوې ویل چې لیټ شوې نو ویل دا خلک داسې خپه خپه وټولو چې روژه لاړه او روژه ختمه شوه ویل بیا اعلان وشو چې سبا اختر نشته دی یو شپه تراوی نورې سیوا شوې مړه ویل که تا ته د عربو د خوشحالي ویمه که نه ویل دومره خوشحاله وو که نه چې دومره خوشحالي مونږ په لسو اختر هم نه منو دومره خوشحاله وو د عربیان یو بل له د مبارکۍ نه ورکولې چې ګوره یو شپه تراوی نورې سیوا شوې اوس بیا د الله کلام واورو نو د الله رب العالمین دا کلام نه دی دا که یو امین انسان ته په صحیح طریقه باندې ولولي که نه نو هغه ورته جاړي نو کاسې دې په معنا باندې پوه شي چې په معنا یې نه پوهېږي او ته ورته صحیح معنا صحیح انداز کې تلاوت کوي نو په هغه باندې اثر کوي جاړي نو که دې په معنا باندې پوه شي نو څومره به ورته جاړي بیا په معنا باندې اصل کې ځان پوه کول پکار دي چې انسان دا قرآن دومره مؤثر کتاب دی که نه چې ته په معنا باندې نه پوهېږي خو چې په صحیح انداز یې څوک تلاوت کوي نو تاله به جړه درولي دا کافرانې په دې معنا باندې نه پوهېږي ما زبرو په دې موبایل کې یو ویډیو د واټسپ یو ګروپ کې چا ورکړې وه او دا انګریزان ناست دي یو کس تلاوت کوي او یاره دا ښځه او نر داسې جاړي که نه داسې چې ته به حیران شي حال لږ انګریزان د قرآن په معنا څه پوهېږي یعنی هسې ټول لسې کیل کود والا خلک ناست دی او چې قرآن او تلاوت شروع شي زه خو تلاوت ډېر په خسته انداز باندې کوي او دا ټول داسې جاړي چې بې اختیاره د سترګو نه اوښکې روانې داسې عجیب او معجز کتاب دی ګورې نو چې انسان په معنا باندې ځان پوهېږي د هغه په زړه باندې به څومره اثر کوي بیا به جړهګانې څومره نو هسې کمزوري دا ده که نه چې کافران د قرآن د اورېدو په ارمان دي د قرآن اورېدو له کافران راځي او مسلمان په پولو باندې ګرځي خو قرآن ته نه کېږي مسلمان په دکان کې ناست دي په ډبه باندې ناست دي په بازار کې اسې ګرځي را ګرځي په موبایل کې ګوتې وایي خو که تا ورته وایي چې قرآن ته کښېنه نو قرآن اورېدو ته تیار نه دی بس دا ډېر د افسوس خبره ده نو ان کنتم صادقین که چېرې یې تاسې رښتینی په دې خپله دعوه کې چې دا د الله کتاب نه دی او محمد د ځان نه جوړ کړی دی صلی الله علیه وسلم فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا پس که چری دا کارم و نکو یعنی که تاسی دا قرآن پشان یو سورت جوڑ نکو یو خبرم جوڑ نکلا ولن تفعلوا چری بیم و نکی اللہ وی دا مقابله دا قیامت پوری تاسی نشوی که ولی دا چری نشوی قبل ولی نفتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة فتقوا النار التي پس ویره گئی دور اغنا و قودها الناس چه خشاک داغی انسانان دی والحجارت و کانی دی چه خشاک داغی انسانان و کانی دی ولی بیا پس زد بانی ولاری چه دی قرآن مقابل نشکه ولی نو مطلب دادا جدا دا اللہ کتاب دے کنن ولی پس زد ولاری دی پیغمبرو منا دا اللہ دا کتابو منا دا اغور نزان بچ که و قودها الناس والحجارا
چې دا غي خشاک انسانانو کړي دي علماوی په دې اناسو کې چې کوم الف لام دی دا الف لام معهدی دی او معهود په دې باندې کافرانو او مشرکان دي دا هغه ور نو ویریگا چې دا غي خشاک انسان کافران انسانان دي مشرکان انسانانو کړي دي وعدت للكافرين وتيار كل شيء ده بار الكافرانو دا جهنم ور الله ده كافرانو ده بار تیار کړی ده خو مسلمان چې کله ده بدبی ژوند تیر کیږي نه یعنی ده الله رب العالمین چې کوم آداب خودلی ده ژوند تیرولو دغه خیال ونه ساتي نو دغه بدبی په سزا کې به الله ده جهنم ته ورځي جهنم ته ویلېږي د دې لپاره د ادب د پاره چې ده کوم ګناهونه کړی او بدبی کړی د چې دینه پاک شي دغه نه پس به جنت ته ځي د خیرن پرن به جنت ته نس دا ول حجارتو الله وی د جهنم خشاک کافرانو او مشرکانو انسانانو کاڼی دي نو ځین ته سوال راځي چې کاڼی سه ګناه ده چې الله جهنم په اور کې سوځي نو علماء دې مختلف جوابونه کړی یو جواب خدا ده چې دین مراد هغه کاڼی دي چې هغې ته د ګوګړو کاڼی وایي حجارة الکبریت الاسود تور ګوګړ چې په ګوګړو کې ټول نه زیات اور چې کوم ګوګړ کوي نو هغه تور رنګ والا ګوګړ دی نو دین مراد حجارة الکبریت الاسود هغه تور ګوګړ ته مراد دی او دا به الله د کافرانو د سزا دپاره په جهنم کې وارته وي ځکه علماو لیکلي دي چې په دې کاڼو باندې چې الله دې ول سزا ورکوي نو نور داسې سیزونه دي چې په هغې باندې م اور بلیږي اور پې تیزیږي خو دا د ګوګړو دا کاڼی چې دی نو د دې عذاب او سزا د نورو کاڼو په نسبت باندې هغه سیوا ده ځکه دې کې څه خاصیتونه پکې دي یو دا سرعة الاتقاد یو دا اور ډېر زر لي ډېر زر لمبه کیږي اور ډېر زر لي د نورو کاڼو په نسبت باندې او دویم دا دی چې نتن الرائحه په دې کې ډېره سخته بدبو پکې ده چې کله دا اور والي وتې په خوا کې ولاړې نو ډېره سخته بدبوی د دې نه راځي د نورو کاڼو په نسبت باندې او دریمه دا ده چې شدت الدخان د نورو کاڼو په نسبت باندې دې ته چې اور ورته کړی شي نو د دې لوګی هم ډېر سخت دی ډېر زیات لوګی کوي او څلورمه دا ده چې شدت الالتصاق بالابدان دا په بدن پسې نخلي لکه د جاولی او بدن پسې چې کله ونخلي اور والي نو بیا د بدن نه لرې کول ډېر زیات ګران وي ټول بدن د هغې سره سوځي او پنځم نمبر علما وایي قوت حرها اذا حمیت د دې ګرمي ډېره زیاته ده یعنی ګرمایش ډېر زیات دی کله چې دا یو ځل اور والي که نه ګرم شي نو ګرمي ډېره زیاته ده حرارت یې ډېر زیات دی نو په دې وجه باندې الله رب العالمین به دغه حجارة الکبریت د ګوګړو کاڼی به الله دې سره اور ته وارتی چې دا اور به نورم تیز شي او سخت شي بي الله دې موږ او تاسو وساتي بعض علماو د دینه مراد هغه کاڼی دي چې مشرکانو به د هغې نه بوتان جوړول او د هغې به عبادت کو هغه کاڼی ته مراد دي نو الله به دې سره په جهنم کې اور وغورځوي ولی لیهون علیهم معبودهم چ الله د دیو سره د دیو د معبودان چې دیو په دنیا کې عبادت کوو چې هغه سپکې دی په نظرونو کې چې دا خو تاسو په دنیا کې دیو ته سرونه کته کړیو رامدد شه به متوي غیبی اوازونه به متکول دیو عبادت به م کوو نو که دا الهه او معبودان وي خو تاسو به جهنم ته نه غورځېدی که نه د حقارت دپاره بیا الله د جهنم ته ورو غورځوي شته د دیو سره او بیا علماو لیکلي دي چې دا د دیو د معبودان به الله دیو سره ولې ورته ورارتی دی کې څه پیدا ده وایي دی کې پیدا دا ده چې اصل کې د کافرانو په دنیا کې مسلمانانو له دوه قسمه سزاګانې ورکولې یو خو هغه سزا وه چې جسماني سزاګانې به مسلمانانو له ورکولې په جیلونو کې بند کا وی وها په هجرت باندې مجبوره کا شهیدانې کا بدني سزاګانې به ورکولې مسلمانانو له او دویم به مسلمانانو ته روحاني سزاګانې ورکولې روحاني سزاګانې دا وي چې د مسلمان مخې ته د قرآن بې عزتي وکړه د الله د کلام بې حرمتي وکړه او د ټوله دنیا د ټولې دنیا میډیا یې ورته کورج ته ودرولې ده چې ټول مسلمانان یې ویني په دنیا کې
او د قران مجید بی عزتی کوي، د قران بی حرمتی کوي، نو د مسلمانانو روحانی سزا ده کنه. او یا لکه د مسلمانانو پیغمبر ته کنزل کول، نبی صلی الله علیه وسلم ته کنزل کول، دغه پشان کې گستاخی کول، دغه کارتونان جوړول، دا د مسلمانانو روحانی تکلیف دی او روحانی سزا ده. نو دیو چون کې په دنیا کې مسلمانانو ته دو قسمه سزاګانې ورکړې وي، جسمانی سزاګانې او روحانی سزاګانې. نو الله به دیو ته په جهنم کې دا دو قسمه سزاګانې ورکړي، یو جسمانی سزا چې د بدنونه به وسوځي په دې ورکړي، او دویم به ورته الله روحانی سزا ورکړي چې هغه دیو په دنیا کې د چا عبادت کوو ابه مصور ته وروغورځوي، نو هغه روحانی سزا به مول الله تعالی ورکړي. نو دې حجارانو مراد، د دې کاڼونو مراد هغه کاڼي دي چې دیو په دنیا کې تراشلي وو او د هغې عبادت به یې کوو، سر به یې ورته ښکته کوو. او د دې یو مثال الله په دې سورة الانبیاء کې پیش کړی دی، دې معنی تایید. سورة الانبیاء راواړوي ولسمه سپاره 98 نمبر آیت، سورة الانبیاء ولسمه سپاره 98 نمبر آیت. په دې کې رب العالمین فرمایي چې انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم، انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم، یقینا تاسو کافرانو مشرکانو، وما او اغا تعبدون چې تاسو تر امدد شوی من دون الله ما سوا د الله تعالی نه، حسب جهنم دا خشاک د جهنم دی، او انتم لها واردون او تاسو به جهنم ته وردن کیږئ، لو کان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون، لو کان هؤلاء کچری وی دا معبودان ستاسی آلهة، معبودان او مددگاران په حق دا تاسی چا تر مدد شوی په دنیا کی، کچری دی معبودان وی، معبودان په حق باندې، نو ما وردو ها دی به جهنم ته نوی تلی، وکل فیها خالدون او دا ټول عابدین او معبودین چې چا عبادت کړي او د چا عبادت شیو دا ټول به الله وی په جهنم کې د همیشه د پاره پراته وي. او دا دلیل دی په دې باندې چې په جهنم کې کوم کاڼی الله وررته او د جهنم خشاک دی هغه د دیو معبودان دی معبودانو. نو مشرکانو سوال وکړو چکه الله هر معبود جهنم ته غرزی د الله نه ما سوا چیرې چا عبادت شوی په دنیا کې. نو عیسایانو خو د عیسی علیه السلام عبادت هم کړی دی، یهودیانو د عزیر علیه السلام عبادت کړی دی، او داسې خلق دی چې هغه رسول الله علیه الصلاة والسلام ته رامدد شوی، عالم الغیب ګڼي هغه ته رامدد شوی، او هغه عالم په ماکان او ما یکونو باندې ګڼي چې دی په ټولو حالاتو باندې عالم دی، او ځینې داسې خلک دی چې هغه علی رضی الله عنه ته معبود وي هغه ته مدد شوی، د عیسی علیه السلام مور ته مدد شوی، او ځینې داسې خلک دی چې هغه هر ولی او شهید ته مدد شوی د هغې عبادت کوي. نو ولې دوی به دا خو په دنیا کې خلکو معبودان ګرځولي دي، ولې دوی به هم جهنم ته ځي؟ څه دا د مشرکانو یو سوال و. نو الله رب العالمین دا غی په جواب کې دا 110 نمبر آیت تروست براشی دا الله نازل کر دا سورة الكهف رستنی آیت دے چه ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولائك عنها مبعدون، دا سورة الانبیاء 101 نمبر تا سوراوارا و لگ مخ کشی سورة الانبیاء 8 من لگ مخ کلاتش سورة الانبیاء 101 آیت دا اللہ نازل کر دا کافرانو دا مشرکانو پا جواب کی چه ان الذین سبقت لهم من الحسنى یقیننا کسان سبقت لهم چه مخ کے شوی دا داغی دا پارا، مننا زمانگ دا طرفنا الحسنى پیسل دنے کئی دا چا دا پارا چه دا مخ کے نا دا جنت پیسل شوی دا، لکہ عیسیٰ علیہ السلام شد اللہ نبی دے اب جنت تزی، یا لکہ عزیر علیہ السلام شو یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم شو، یا د دنیا نور اولیاء چې خلکو ته رامدد شوی او د هغې د قبرونو عبادت کوي، د قبرونو منجوران یې د ځان نه جوړ کړي دي، توافونه دي کوي، غلافونه پې چړاوي، نو دا هم عبادت دی د غیر الله کنه. نو دا اولیاء جنتیان دي، الله بوله جنت ورکوي چې الله وغواړي. نو دیو دپاره چونکې د مخکې نه الله د جنت فیصله کړې ده،
ندی بارک اللہ فرمائل چھو اولائک عنہا مبعدون دغا خلق بد جہنم نلری کم جا اللہ بد جہنم کی آرتا انو اغا آغا دی چھ دیو بد اخبر اللہ سبحانی تراشلی دی بوتان جوڑ کری دا کانینا دا پیتلونا دا تامبینا دا سرو دا سپینونا دغا بوس اللہ ورو غرزائی دی ورد اعدت للکافرین چھ تیار کڑا شوی دا پارا دا کافرانو خماتا سو دویج جہنم اللہ دا کافرانو دا پارا تیار کڑے دے خدا بڑی رلوی بدبختی چھ اللہ دا جہنم تیار کڑے دا کافرانو دا پارا دے و مسلمان دم رلوی بے دبیو کی چھ اللہ اوور تا اوور غرزائی سر دے ایمانا دا بڑی رلوی بدبختی اللہ دے دی بدبختی نمانگو تاسو ہو سایتی تو گر اللہ دا ماضی سی غی استعمال کڑا چھ اعدت تیار کڑے شوی دے دیکھ اصل کی اشارہ دا مسلک دا اہل سنت والجماعت تا دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا دا چھ جنت و جہنم اللہ دا مخینا پیدا کری دی اس موجود دی اللہ پیدا کری دی و موجود دی او دا بعضی اہل بدع و رائے دا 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 بعضی مبتدعینو چھ جنت و جہنم کو حق دی خو اللہ لا پیدا کری نی دی رستو بے پیدا کئی دا خبر غلط دا دی وجن بعض علماء دی آیت لان دی لکلی دی مفسرینو چھ اللہ فرمائل چھ اعدت للکافرین سی غد مازی استعمال کلا چھ اللہ تیار کری دی و تیار کری شوی دی فیہ دلیل علامہ یقولہ اہل الحق فدیکی دلیل لے پا آغا خبر بانے چھ دا اہل حق وی او دا اہل حق عقیدہ دا حق پرست خلق عقیدہ دا من ان النار موجودت مخلوقت چھوور موجودم دے او پیدا کرے شویم دے اللہ دا مخ کے نا پیدا کرے دے خلافا للمبتدعا او دا خبر خلاف دا اغا مبتدعینو چاگوی فی قولهم انہا لم تخلق حتی الان چھتا اسے پر اللہ پیدا ندا یعنی زنی اہل بدعوی چھ جہنم حق دے جنتم حق دے خو اللہ لا پیدا کرنی دروس تو بے پیدا کئی دا خبر غلط دا دا اہل سنت والجماعت رائے و عقیدہ دا دا چھ جنت و جہنم چھ سنگا حق دی دا قشان اللہ پیدا کری دی دا مخینا موجود دی دا جنت و دا جہنم پو وجود بانے دلائل شتاو کنشتا کنا آسی اہل سنت والجماعت وی چشتا دے نو بدی بانے دلائل شتا یو دلیل پدی بانے یو حدیث دا امام مسلم رحمہ اللہ نقل کرے و دے خفل صحیح کی چھ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وی ومنگ یو زلد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخواہ کے ناس دو اذ سمعا وجبتا دا نبی علیہ السلام بخواہ کے ناس دو ویدہ کم کسان چے ناس دو بشمول دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویٹول یو آواز واورے دا یو درز وش وی نبی علیہ السلام مفرمیل چے اتدرون ما حازا تاچھ تا پتہ ہو لگی دا اسے چلو شو ویلمنگ توی چے اللہ و رسول و اعلم اللہ و رسول تخب پتہ لمنگ تا پتہ نشتا والنبي صلى الله عليه وسلم فرمائل چه هذا حجر القي في النار منذ 70 خريفا دا یو کانه او چه جهنم دی کند تا ور گزار شوه ور غرزه دلو او یا کال مخی او دا او یا کال خکت روانو فهو یهوی في النار الان دی با دی جهنم کی وسط پور خکت روانو حتى انتها الى قعرها وزیل دا جهنم یخت ورسه دا یعنی او یا کالا مخ کی جہنم تے او کانے اور پریوتے و وسا پر روانو او یا کالا پس تا جہنم یخت ورسے تم را جہور زیدے اللہ اتمنگ لامان راکی نو علماء دا حدیث دلیل لے بدے باندے چہ جہنم موجود دے دا مخ کی نا کہ موجود نوے نو پیغمبر علیہ السلام دا خبر سنگا کولا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا معراج چکا مواقعہ دا کنا تفصیل ببخاری و مسلم کرا غلے دے چھ نبی علیہ السلام مئی ما جنتم ولی دا او دا جہنم دیر مناظر میں ولی دل نوکو موجود نوی نسنگی لی دل دا دلیل لے پدی خبر بانی چھ مذہب دا اہل سنت والجماعت پدی مسئلہ کی دا حق و سچ مذہب دے چھ جنت و جہنم دا مخینا موجود دی اللہ پیدا کری بیا سوال رازی چھ دا جنت با پکم زے گی و جہنم با پکم زے گی لیکن خلق عام طور دا تا پوس کئی ہوئی جنت بچرتے و جہنم بچرتے دا جنت پر بارا کی خود نصوص را غلی دی
لکه قرآن مجید کې الله تعالی فرمایلی دي چې د الله رب العالمین د عرش دی کنه دا په دې ټولو کائناتو د پاسه دی او په دې اوم اسمان باندې د پاسه جنت دی او دا غي چت چې دی نو هغه د الله رب العالمین عرش دی د الله عرش دا د جنت چت دی نو په اوم اسمان باندې د پاسه جنت دی لکه قرآن کې الله یو فی السماء رزقکم وما توعدون دی اسمان کې ستاسو رزق هم دی یعنی کدا باران نه کیږي نو رزق به کوم طرف نه راځي بیا او ما توعدون او هغه چې ستاسو سره وعده کولی شي یعنی الله وی الله چې ستاسو د جنت کوم وعده کوي دغه جنت هم په اسمان کې دی بره دی او حدیث کې به تفصیل راغلی چې هم اسمان باندې د پاسه دی او به بغي باندې پاسه جنت دی او فوقه عرش الرحمن بغي د پاسه د الله عرش دی او د الله عرش د جنت د پاره چت دی جهنم په کوم ځای کې دی نو امام ابو حنیفه رحمه الله ته خبر منسوب دا چې امام ابو حنیفه رحمه الله په دې باب کې توقف کړی دی هغه دې باره کې سم نه دی ویلي و چې په دې باب کې خاموشي پکار ده خو حافظ ابن کثیر رحمه الله په تفسیر د سورۃ آل عمران کې یو حدیث نقل کړی دی سورۃ آل عمران 131 نمبر آیت دی او څلورمه سپاره ده د دې آیت لاندې امام ابن کثیر رحمت الله علیه او حدیث راوړی دی او دا هغه حدیث دی چې امام احمد ابن حنبل په خپل مسند کې نقل کړی دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام هرقل ته خط لیږلی و دا هرقل د روم چې کوم بادشاه و په هغه زمانه کې نو هغه ته خط لیږلی و ول هرقل ورته په جواب کې خط لیږلی و په خط کې ورته دا خبره کړې وه چ انك دعوتني الى جنه عرضها السماوات والارض تمت مال د دې جنت طرف ته دعوت را کړې دی چې دا غي پلنواله د اسمانونو د زمکه برابر دی نو جنت دوم رغړ دی کنه چې اسمانونو زمکه ټول راګیری نو په اخر کې وتل کېږي چې فاین النار به بد اور چرته جهنم به چرته چې دا خبره کوي کنه چ هغه جنت طرف تناش سابقو الى جنت عرضها السماوات والارض چ هغه دي اسمانونو د زمکو نه غټ جنت ته نشي دا ټوله کائنات هغه گیر کین د جنت جهنم به په کم ځای کې ده ول نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې سبحان الله خط کې تو واپس ولي گل چې سبحان الله پاک دی الله رب العالمین د ټولو عیبونو نه وی نبی علیہ السلام متولی کل چې فاین الليل اذا جاء النهار ته چې زمانه دا تپوس کې نو زه ستانه تپوس کومه چې کله ورځ راشي دا شپه چرته لاړه شي شپه چرته بیا دې ته علماوی جواب على اسلوب الحکیم په داسې اندازې جواب ورکړی دی چې هرقل دا جواب اورېدلی نو بالکل پې پویه شوی دی په دې باندې یعنی مطلب یې دا د نبی صلی الله علیه وسلم چې که د یو شي ځای چاته نه معلوم نو د دې خو دا مطلب نه دی چې ګنې هغه شیز موجود نه دی اوس که تا تر جهنم ځای نه دی معلوم یا ماته نه دی معلوم نو دی خدا مطلب نه دی چې هغه موجود نه دی او مثال یې ورته پیش کو چې کله ورځ راشي که نه او شپه ورکه شي نو دی خو مطلب دا نه شي که نه شپه نشته دی شپه شته دی او په هغې باندې دلیل دا ده چې دا ورځ ختمه شو نو بیا به شپه راځي نو چې ورځ راشي او شپه ختمه شي نو دی خو دا مطلب نه شو نو زه ستانه دا تپوس کوم چې شپه چرته لاړه نو تا ته خو د شپې ځای نه دی معلوم نو چې شپې ځای ته نه دی معلوم نو دې دا مطلب شو چې شپه نشته دی سو نو تم ماته وایې چې دا جنت دومره غټ دی دا جهنم به په کم ځای کې علماو دې حدیث دو مطلب بیان کړي او مطلب یې دا دی یو مطلب یې دا بیان کړی دی چې دې حدیث معنی دا ده چې دا شپه کله راشي که نه دنیا دا ورځ کله راشي نو دنیا دا یو طرف ښکاره شي او یعنې د یو طرف رڼا کې او دا بل طرف یې پټي په دې بل طرف باندې شپه وي دنیا په دې یو طرف باندې رڼا شي نور ورته مخامخ شي او دا خو اوس قرآن او حدیث به مخکې دا خبره کوله او ساینس اوس وژي دنیا ټوله ګول ده تاویږي که نه دنیا په یو طرف باندې رڼا شي او نور پرې ولګي دلته شپه ختمه شي ورځ راشي نو په دې بل طرف باندې تیاری نو وایي دقه شانته چې الله رب العالمین فرمایي چې دا جنت چې دی د په اسمانونو باندې د پاسه دی نو دې نه دا خبره معلومیږي چې دا جهنم دا د دې کائناتو دې بل طرف ته دی چې جنت په اسمانونو د پاسه دی
دا دغه چې ده کنه دا جهنم یعنی جنت په اعلى علیین کې ده نو جهنم به په اسفل السافلین کې چې جنت په اعلى علیین کې ده نو ټول نو اوچت ده د اسمانونو د پاسه نو مطلب دا ده چې دی بل طرف ته جهنم ده کنه په اسفل السافلین کې جهنم ده د ځمکې نه لاندې جهنم ده نو د قیامت پر ورځ باندې ځکه الله فرمایي چې وجاء ربک والملک صفا صفا او وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وانى له الذكرى دا جهنم براوړلی شي اوس هلته دی موږ په دې دنیا کې آباد یو او په اسمانونو باندې پاس الله جنت جوړ کړی دی او د دې ځمکې د هر څه نه لاندې د کائناتو نه لاندې چې هغې ته اسفل السافلین وایي په هغه کې جهنم دی او د قیامت په ورځ به الله د محشر میدان ته حاضر کړي الله دې موږ د جهنم دور نه او حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې زنجیرونه به پکې اچولی شوي او ملایک به هغه زنجیرونه نیولي او راکاږي به یې دا جهنم او اوازونه به کوي اڼارې به کوي دا جهنم لکه د یو ژوندي حیوان په شان اوازونه به کوي دا جهنم دی سعودي عرب کې یو عالم تیر شوی دی د شیخ احمد شاکر په نوم باندې ډېر لوی عالم او ډېر لوی خدمات یې هم دي د هغه دا شیخ احمد شاکر چې و نو ده کمال دا کړی دی لکه حافظ ابن کثیر مثلا د تفسیر لیکلی دی که نه البدایه و نهایه تاریخ دی او د قرآن تفسیر یې لیکلی نو په دې کې هغه په ځینو ځایونو کې داسې ضعیف روایت هم راوړي د فضایلو دپاره د شیخ احمد شاکر رحمه الله دا کمال کړی دی که نه چې دې قسمه تفاسیر و خلاصې را جمع کړي دي خلاصې او خلاصه څنګه ده په خلاصه کې دا کړي دي چې کوم ضعیف روایت دی هغې ته لرې کړي دي پاک او چې کوم صحیح روایت دي د هغې تخریج یې کړی دی نو ډېره زیاته پیدتي امت ته ملاویږي نو د شیخ احمد شاکر رحمه الله د دغه یو تفسیر نقل کړی دی د تلخیص یو تلخیص د حافظ ابن کثیر د تفسیر جوړ کړی دی ملخص کړی دی او مختصر کړی دی او دغه تفسیر نوم دی عمدۃ التفاسیر د عمدۃ التفاسیر دلته ملاویږي علماو ته مې درخواست دی ځان لیوالی نو پای کې یو پیدا دی که نه چې مثلا یو روایت راغی نو تاته به د هغې باره کې پوره علم وي چې د حافظ ابن کثیر کوم روایت راوړی دا ضعیف دی او که دا صحیح دی ځکه چې هغه ضعیف روایت ټول له دې عمدۃ التفاسیر نه لرې کړی دی تلخیص یې کړی په دې انداز چې څومره ضعیف روایات دي او ضعیف واقعات دي غونډې دې لرې کړي دي او چې کوم صحیح روایت په کې دي د هغې باقاعده تخریج کړی دی چې دا کوم حدیث دا کمې درجې والا حدیث دی د شیخ احمد شاکر رحمه الله په دې حدیث باندې ما چې بیان کړ په دې باندې حکم لګولی دی چې دې سند ثابت دی یعنی صحیح حدیث دی نو دې نه معلومیږي چې که څوک تپوس وکړي چې جنت چرته دی نو ته به ورته وایې چې په اعلی علیین کې دی او جهنم په کوم ځای کې دی نو ته به ورته وایې چې په اسفل السافلین کې دی په اسفل السافلین کې دی او په هغې باندې دقه حدیث دلیل دی چې نبی صلی الله علیه وسلم هرقل ته په جواب کې لیکلی وو چې فأين الليل اذا جاء النهار کله چې ورځ راشي نو شپه چرته ځي نو یو مطلب خو یې دغه شو چې دې دا مطلب نه دی چې تا ته اوس د شپې ځای نه دی معلوم نو دا یې مطلب شو چې شپه نشته دی نو شپه خو شته دی نو چې تا ته د جهنم ځای نه دی معلومه نو دې دا مطلب نه دی چې جهنم نشته دی او دویم مطلب یې دقه شو چې کله نور راشي نو دنیا په یو طرف باندې رڼا شي او بل طرف باندې تیاری او بیا چې کله دې بل طرف ته رڼا شي په دې بل طرف باندې تیاری نو دقه شان ته چې جنت په اسمانونو د پاسه دی او په اعلی علیین کې دی نو دې بل طرف ته بیا جهنمی چې هغه ته اسفل السافلین ویلی کی خبره مې پوه شوې که نه سرم پخلاش ښه دلته یو بله مسله ده او دام یاد وساتئ کم مبتدعین چې د قرآن و مجید د آیت په دلیل کې پیش کوي او یعنی یو بدعتي انسان دی او غلط عقیده ده خدای د خپل عقیدې لپاره دلیل د قرآن نه نیسي د قرآن یو آیت په دلیل کې پیش کړی یا یو حدیث په دلیل کې پیش کړی دی خو غلط مطلب ته لی نو علما وایي چې دی په دې باندې کافر کیږي نه اوس سړی د قرآن د آیت نه بیخي انکار کوي نو خو اتفاق ده چې کافر کیږي خو چې د قرآن آیت په دلیل کې پیش کوي او دی په اجتهاد کې او په رایه کې خطا دی یعنی غلط مطلب ته لی نو په ده باندې ګمراه پتو لګولی شي خو د کافر پتو پرې نشي لګولی ګورو دومره احتیاط دی سلفو کړی دی ښه یعنی مطلب دا دی چې په تعویل کې دی خطا شي په تفسیر کې نو په دې باندې دی مبتدع خو ګرځي توته بدعتي ویلی شي ګمراه ورته ویلی شي خو کافر ورته نشي ویلی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله به یې فرمایله چې زما د مخالف کوم مولیان دي د مبتدعینو بدعتیان چې زما خلاف کوم مولیان دي
نو دی داس دی دی چې دا سوي نو په دې باندې کافر کیږي نه البته مبتدعين دی خدا دی چې سوي کدا ما ویل نو زه په کافر کیږم زګر زه په دې خبره پويګم کنه خبره پوي شوې کنه علماء دا خبره خصوصا تاسو ته کوم زګر زموږ په دې ملک د پتو ډیر زیاته چرچا ده بس او خموله او مبتیاغه ده کنه چې پرچا پتوې لګي بے تحقیق پتوې لګي او کوملا چې تدې ول چې پتوې ملګوا دم به بدلېږي وشتا په ما کې څه کار دی نظم اب تاګي ولې کار نشته دی ته په خلکو باندې پتوې لګې مسلمانان به کافر کې او زه به د ناشتې ګورم به دته زه به دته خامخا ویم چې پتو ته غلطه ولګوله تحقیق دې نه دی کړی په تعصب باندې بنا ده په مسلک پرستۍ باندې بنا ده په تنظیم پرستۍ باندې بنا ده دې فتوا کې څه حقیقت نشته دی زموږ په دې ملک کې د فتوا ډېر زیات یو عجیبه غونده سم طوفان رالوتی دی نو نو شیخ الاسلام ابن تیمیه صاحب وایي چې دا څومره خلک زما خلاف دی ځکه دا خو ډېر حق پرست سړی و او ټولې عجیبې او ناشنا خبرې کړې دي مجدد و ډېر لوی خدمت یې کړی دی ویل ده ویل چې دا زما خلاف لګیا دي نو دا مبتدعین دي یعنی په دې خپلو کارونو په دې تعویلاتو باندې دی مبتدعین دي خو که دا خبرې ما وکړې نو زه پرې کافر کیږم ځکه دا د کفر خبرې دي خبره پوه شوې کنه نو چې عالم د آیت په تفسیر کې خطا شو خطا شو نو په دې باندې ته کافر نشې ویلی مبتدع ورته ویلی شي ګمراه ورته ویلی شي خو کافر ورته نشې ویلی خبره باندې پوه شوې کنه د دې وجه نه دا معتزلۍ وډله تېره شوې ده معتزله خو ډېر خطرناک عقاید دي ګورې خو بیا هم بې چا د کفر په تو نه دی لګولی ښه د علي رضی الله عنه مشهوره خبره ده ویل هغه وایي چې کلمة حق اريد بها الباطل تاسو خو په دلیل کې د قرآن آیت پیش کوئ د پیغمبر حدیث پیش کوئ خو مطلب ته غلطه لی نو مطلب هم غلط دی مطلب به هغه صحیح کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی کوم چې جمهور صحابو بیان کړی دی تابعینو بیان کړی دی دغه مطلب یې صحیح دی او چې څوک یې د ځان او د خېټې نه بیانوي نو دغه غلط دی قرآن د چا د خواهشاتو کتاب نه دی چې سړی د قرآن نه ولي د خپلو خواهشاتو تابع دي که مونږ به ورته ګورو نه داسې چرته ممکنه نه ده الله د خپل کلام د حفاظت وعده اغستې ده او الله به حفاظت کوي الله بول وخت به علما پیدا کوي او حدیث کرا غلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله په هر پیړۍ کې به الله رب العالمین د خپل دین علم د عادلانو خلق له ور کوي ينفون عنه تحریف الغالین په دې کې چې چا غلو کړي دا کنه په دې دین کې هر زمانه کې غالیان پیدا کیږي کنه دین روان کیستا نو د دې علماو کار بدای چې د خلکو د غلو به د دین نه لري کوي وانتحال المبتلين وتأويل الجاهلين دي جاهلان خلق و باطل پرستو چې په اسلام کې خبرې وردن نکړي او اضافي پسې کړي دي یا دې څه کم کړي دي نو چې کم کمو ته کړي اب وسره ملګری کوي او چې کوم وسره سیوا کړي دي اب ته لري کوي او د الله د دین په صحیح شکل کې خلقو ته پېښ کوي دا د الله د پیغمبر وعده ده لہذا بدعتین دې په دې نه خپکی مبتدعين دې بده نه خپکی باطل پرست دې بده نه خپکی بس دا الله قانون دې په دنیا کې چې الله په هر زمانه کې حق پرست خلق پیدا کړي چې د کوم مولیانو دې باطل پرست او دین روان کړي دي کنه ناکار مولیانو نو هغه بده الله دا دین دې خلکو ته په صحیح شکل کې پیش کړي دا کومې دړې مړې چې پرې وتی دي کنه دا بده چنډي او صفا کوي بده الله دا دین دا نه کې ځان نه بدین جوړي وره ځان دینونه نشته دین پوره دی بس کوم چې پیغمبر راوړل دا قدین دی دا نه اضافه ته محتاج دی او نه کومولو ته محتاج دی دا خوارج تیر شوی دی خیال نه خوارج څومره خطرناک عقیده دی خو چا په دکو پر پتو نه درګولی دومره احتیاط دی سلف وکړي ګوره سره حیران شي ډیر لوی احتیاط کړي سلف په پتو ورګولو کې نو الله فرمایي چې اعدت للكافرين تیار کړل شوی دا جهنم نه پاره د کافرانو وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار وبشر الذين امنوا زير ورکا کسانو ته امنو چې ایمان روړل دي وعملوا الصالحات وعملونه کړی دي نیک ان لهم جنات شيقنن دي د پاره او باغونه یو جنتونه به تجري چې بهيږي با من تحتها الانهار لاندې د باغات او محلات د اغې نه نهرونه ولي کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل كلما رزقوا هر واری چې ورکړل شي دی وتا منها منها د دې جنتنا من ثمرة داغه میونه رزقن د پاره د خوراک
كل ما رزقو هر وانه چه ورکل شي دیوتا منها د دینا من ثمرتين سميوي رزقن د پاره د خوراک د جنت د نعمتن الله دیوتا چه هر واره میوه ورکي نقال وی بد یهاد الذي رزقنا من قبلو دا خو اغمی وی دی رزقنا من قبلو چراکل شوی دی منگتا من قبلو مخی د دینا و اتو به متشابها او وربکل شي دیوتا دا میوه متشابها یو رنگ به تو ورکلش یعنی رنگ به ټولو یو شانتی خو دغه خون به جدا جدای خوندونه به جدا جدای ولهم فیها ازواج لذید پارو په جنت کی ازواج بی بیانی مطهره پاکی کړی شوی وهم فیها خالدون ودید پارو په جن او دی په جنت کی خالدون همیشه وسیدون کی وی همیشه په جنت کی وسی ګوره د قران قانون دا دی دا چې کلم تخویف او یره ذکر کی کنه او دغه نه پس بشارت او زیر مؤمنانو لور کوي نو په دې آیت کې الله بشارت او زیر ور کړی د مؤمنانو ته او نیکانو خلقو ته او بشارت علما وی هغه خبر ته ویلې کی چې چاله دغه خبر ته ورکی او دغه په چمړه باندې دغه اثر ښکاره شي دا بشره په عربي ژبه کې بشره چمړې ته وایي بشره چمړې ته وایي او انسان د بشر زګوي کنه چې دا چمړم ښکاری نو بشارت هغه خبر ته ویل کیږي چې ته چاته داغي خبر ورکی او داغه په چمړه باندې داغي آثار او نخ ښکار شي لکه خوشحالي خوشحالي خبر د چاله ورکو داغه په مخ باندې آثار ښکار شي خیال انده کنه او کله کله چې د غم خبر چاله ورکی او داغه په مخ هم ګوري آثار د غم ښکار شي د دې وجه نه بشارت کله د غم په خبر کې مستعمليږي لکه قران کې براشي زی په زی باندې دا بشارت کله د خوشحالۍ په موقع باندې استعمالي او کله کله د غم په موقع باندې استعمالي لکه دا رستو براشي وبشرهم بعذاب الیم الله وی زیر ورګه دی او تا بعذاب الیم په عذاب دردناک سره خو دا تحکمن استعمالي الله دی پسې مسخره کوي او ټوکی پسې کوي څنګه چې الله د شان سره مناسب ده خو په دې ګوره قاعده او قانون دا دی چې غالب دا ده چ اي علماء لكلي دي چ اي يستعمل في السرور مقيدا بالخير والشر به والمبخب الخير المبشر به قاعده وقانون علماء ويداده چ دا کله کله په خیر د خیر په خبر کې مستعمليږي او کله کله د شر په خبر کې مستعمليږي دا بشارت خو غالب دا چ اي يستعمل في السرور مقيدا بالخير المبشر به بالخبر المبشر به وغير مقيد ايضا یعنی دا چې کله په خیر کې استعمالیږي نو قانون یې دا دی چې دا به مقید استعمالیږي مقید مقید هم استعمالیږي او غیر مقید هم استعمالیږي مقید مطلب څه د کوم خیر خبر چې ورکړی شوی نو هغه خیر به ورسره ذکر وي او کله کله داسې چړو ذکر ورسره نه وي یعنی کله به مقید وي په هغه خیر باندې چې د هغې زیری ورکړی شوی دی او کله به غیر مقید وي او بیا وایي چې ولا یستعملو في الغم والشر إلا مقيدا منصوصا على الشر المبشر به او چې کله په شر کې استعمال شي نو په دې کې ضروري دا ده چې دا به مقید استعمالیږي دا کم شر خوشخبری چې دی ورته ورکړی شوی نو هغه شر به سره خامخا ذکر وي او دا به داسې شر وي چې هغه به منصوصي یعنی د قرآن و حدیث نه به ثابت وي داسې شر به وي او بیا اگر چې الله په کله د عذاب زیر ورکوي کنه په دې بشارت باندې وې دا تحکمنی الله په دې پسې ټوکی کوي مسخره پسې کوي څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي سله پسې څنګه راي ده لکه دې مثال په دې سورۃ ال عمران کې براشي درې مصیبارہ روانه وي یویشتم نمبر آیت په دې کې رب العالمین فرمایلی دي ګوره د بشارت په لپس سره الله کافرانو ته د عذاب خوشخبری ور اورولې ده سورۃ ال عمران درې مصیبارہ یویشتم آیت الله وی فبشرهم بعذاب الیم اوږد آیت ته خو زموږ مقصد دا لږ ځای دی چې فبشرهم بعذاب الیم الله وی په زیر ورګه دی اوته بعذاب الیم په عذاب دردناک سره نو ګوره دلته بشارت دی یعنی زیر ورکړی شوی دی کافرانو ته خو مقید کړی دی یعنی هغه عذاب ورسره ذکر کړی دی د څه شي زیر ورله ورکا د عذاب الیم او دردناک عذاب زیر ورله ورکا او دا دردناک عذاب د قران نه د کافرانو لپاره ثابت دی منصوصی دی دوی مثال لکه د سورۃ اللقمان آیت دی یوویشتم سپاره راوړوي سورۃ اللقمان اووم نمبر آیت دی یوویشتم سپاره کې پا
پدی کہ اللہ رب العالمین فرمائلی دی چھے فبشرہ بعذاب علیم فبشرہ بعذاب علیم دیولا دا دردناک عذاب زیرے ورک دردناک عذاب زیرے ورک نو التم اللہ عذاب ذکر کرے دے بشارت بانی دے بشارت پر لپس تر اللہ دیولا زیرے ورک کرے دے بشارت پر لپس بانی دے عذاب دردناک نو التم مقید ذکر کرے دے تو دیو سنور مثالون نیزان سے اولی کئی سر پراڑاوئی ما سور توبہ 34 نمبر آیت دیزان سر اولی کئی پا دیکھ ملا دیو دردناک عذاب زیرے ورکڑے دے پا لفظ دا بشارت سرا یا پا سور انشقاق درشم سبارہ کی رازی 24 نمبر آیت سور انشقاق یا لکا سور جاسیہ اتم نمبر آیت دیزان سر اولی کئی سور انشقاق 24 اور سور جاسیہ 8 نمبر پا دیکھ رب العالمین دے کافرانو تا دا بشارت پا لپس بانے دا عذاب زیرے ورکڑے او دا تحکمن دے مقید دے اگا عذابی ذکر کردے دے وگا عذاب منسوسی ہمیں او دویم نمبر کل کل اللہ رب العالمین پا دی بشارت پا لپس بانے دا خوشحالی زیرے ورکڑے پا دی قرآن کے زیر پزے بانے وگا کل مقیدی او کل مقید نہیں یعنی کل کل وسا آگا نعمت ذکر یا خوشحالی او کل وسرا نہیں ذکر لگا سورہ بقرہ کہ اللہ ورست بناشی اللہ فرمائی وبشر الصابرین و زیر ورکا صبر کا ان کو تا نسل زیر ورکا نو مقید نے دے ذکر کرے آغسید و نعمت حسنہ نے ذکر کرے وبشر الصابرین و زیر ورکا چاہتا صبر کا ان کو تا نو دا مقید نہ دے او دلتے مقید ذکر کرے دے لگا اللہ فرمائی چی وبشر الذین آمنو او زیر ورکا کسانو تا آمنو چی ایمان روڑے وعملو صالحات و عملون کئی نیک ان لهم جنات چی قنن دیو دا پارا با جنتو نوی باغو نوی نگور اغا نعمتی اسے ذکر کرے مقید دے دلتا وبشر اللذین آمنو دا آمنو نا مراد سے دی دا آمنو چی دینو دا دیر جور معنی لری گورے پا دی کوزہ کی اللہ تعالی سمندر را بن کرے دے پا دیکھ دیر عقیدی پرتی دی گورا پا دیکھ ختم نبوت عقیدہ پرتا دا پا آمنو کی چا سوڑے ویزم مومن ما خود پیغمبر علیہ السلام پا ختم نبوت میں ایمان نشتا دا سر مسلمان دے پا دی آمنو کی دن دا قبر عذاب پروت دے دا قبر دا عذاب عقیدہ کہ یو انسان وجز مسلمان میں خود قبر عذاب نمان منو دا سر مسلمان دے پا دی آمنو کی دا اعمالو دا طول عقیدہ پرتا دا چھتا قیمت پرس با اللہ دا بندگانو اعمال تلی نو کیو انسان وجیزا مسلمان ما خود دے وجیزا دا قیمت پرس با دا اعمال وزن او طول نما نما دے مسلمان ندے یا لکا مثلا پا دے کی دا پولیسرات عقیدم پرتا دا چھتا قیمت پرس با اللہ با جہنم من یو پول وطردی و جانت تبا مدق قلاری اس کیو انسان وجیزا رزقو مسلمان ما خود دا پولیسرات نما نما دا سر مسلمان نشکی دے نو دا آمنون مراد علماوی ایمان شرعی دے گورے دینا مراد کم ایمان دے ایمان شرعی دا قاضی مخیطا ویو سڑین پیش شویو وی چاو تاوی دا مولی را وستے دینا خلقو تاوی چرا دا دو آدکڑے وست دا خزی خرچہ نمانی ویچی ما مانی دا خزی کور نشتا دے خرچے را بانے نشتا دے علاج معالجے را بانے نشتا دے کپڑے و پیزار را بانے نشتا دے ارسن انکار کئی وست القاضی تاوی چی تا چی وادکو نتا خیوزل من او اسی نمانی ولگو چی ما کل منی لی دی والقاضی تو چی تانویل چی دا می قبول کری دا و قبول می دا ولگو چی دسی کو میویلو چی پتی که اٹولی خبر را لی کنا پتی که دا اٹولی خبر را لی دا آمنو چی دے کنا دا قبول کری می دا و قبول دا دا اقل لفظ دے گوارے خواب پتی که دا اٹولی عقیدی شاملی دی اگا خبری چی اگا دا ایمانیاتو نی دی دا عقیدی سر تعلق دے دا اٹولی خبری پکی شاملی دی وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا زِيرَ وَرْكَ آگا سانو تا چی ایمان شرعی را وڑے دے گوارے سیاسے خلی ایمان ندے بس کلیمہ میں ویلو بے میں خواہ دا کسکو منو نگ مراد ندے خواہ ایمان شرعی تے مراد وَعَمِنُوا صَالِحَاتَ وَعَمَلُونَ كَئِ نَيْكَ نَيْكَ عَمَلُونَ اَوَكْرَ نو دا از صالحات قید چی دے نو دا ضروری دے گوارے خواہ نوچی از صالحات دا قبلی نا نینو گوری دا عمل اللہ تا قبول ندے ولمو دا از صالحات جمع دا صالحتون دا او دا صالحتون چی دین دا تأنیس دا صالحون دے او دا صالحون چی دین دا صالحای اصلحون را وطلے دے دا صالحای اصلحون او معنی سا دا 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 فساد مقابل لے دا صالح و صلاح و صالحای اصلحو دا دا فساد مقابل لے تعریب علمو دا عمل صالح دا لی کلے دے
چ عمل صالح او نیک عمل اغ عمل ته ویل کی ما سوغه الشرع وحسنه چ شریعت دغه اجازه تور کړی وحسنه دغه تحسین کړی تحسین شریعت دغه اجازه تور کړی دغه تحسین کړی یو سره بدعت کوي کنه نو بدعت د سره شریعت اجازه نه دی ور کړی تحسین به څه کړی یو سره رسم و رواج پس انخته ده پا گناه پس انخته ده نو شریعت ده دیست تره اجازت نده ور کرده نو دی تحسین میسه کرده که نه نو دیت عمر صالح نوی لیکی واره ده امام حسن بصری رحمه الله مخیطه وزلوی چاوی چه من قال لا اله الا الله دخل الجنه چا چه کلمه ویلی ده با جنت تزی نو حسن بصری رحمه الله و توی ده ٹک ده چه حدیث که دام رازی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه ده لا اله الا الله چه ده نو ده چابی ده جنت خو ما من مفتاح الا و له اسنان تا چرت ده چابی لی دلی ده چه اغا تاو سروڑی و پا تالا کی ورکی و داغی کی غاخونه نی و داغ بکولاو کی تالا بکولاو کی ده چابی ده پارا ده غاخونه ضرورت ته واره ده کلمه خود جنت چابی ده خود دی غاخونه مشته ده اول ده فرائزی و ترا نقل کلا چه گور مند ده یو غاخ ده پینزه وقت مونز که ولده ده یو غاخ ده ده چابی روجنی ولده بل غاخ ده زکاة ورکه ولده بل غاخ ده کچال اللہ وسور کرده یو حج لدلنده بل غاخ ده جهاد بل غاخ ده عمر بالمعروب ده غاخونه و تغون را قد کرده چی واجه تشه کلمه نده جبس کلمه می ویلو جنت تبا زمنا گوره دسی صحابم دی چی ده جنگ پا دوران بری مسلمان شوی دی او یو عمل ام نرکرده جنت تتری دی زکر بل عمل مقاتن ده ملاو شوی کنه نگه یو ما تووی چه تش بده عمال دون زور ورکه کنه نگه یو صحابی خو یو منزم نو کرده نو مالتا صحابی شن و زبی بگورو آغا خدا نا چکنی عمل تینیت نو دا جهاد نبلوی عملو مالا دس مسلمانو کنه چه پیغمبر علیہ السلام دا جنگ پا مقراغه وی کزم مسلمان شما با جنگ شهید شما با اللہ جنت رای که آغا ویلاو بازا توری غطه که ایمات که کلمه ویلاو جنگ دا ننو تو نبی علیہ السلام وی استا شهید شو اللہ علیہ شهادت ورکو نو صحابو با کلک لطپوس دیو بلنکو دا پلانه صحابی عثمان نو میر شو خدا دا چه خدا نو چه کنید آغا دا منزنیت نو دروجه نیتی نو آغا دا مقاملاو نشوا آغا دا سی مخلص مسلمانو چه پا آغا تیم بانی تیک امات که ویست ورغی او شهید شا اللہ ولی جنت ورکو نبی علیہ السلام العامل قلیلا و اجر کسیرا لکشن عملی وکو اللہ ولی بی جنت ورکو گورا بلگ عمل ولی جنت نو کلکل اللہ بلگ عمل انسان لی جنت ورکی نو امام حسن بصری رحمه اللہ و دوی ما من مفتاح الا ولہو اسنان دسی چابی ما با دنیا کی ندری دلی چی داغی غاخونه نی دا کلمه چی دنو دیم غاخونه شتا دی چابی دا خود دی خپل غاخونه دی نو باغی بندی با عمل کی اغبت عمل لاندی راولی دا ایمان سرا عمل صالح کوری دا ضروری دی خواه یو بازی تش ایمان بانی کار نکی عمل صالح و سرا پکار دی نیک عمل با سرا کی پا دی عمل صالحات کی بید علماء اقوال مختلف دی و تفاسیر پا گریر دی چی دا عمل صالحات نمورات سی دی یو قول دا علماء دا دی چی اخلص الاعمال للہ عملون صرف دا اللہ دا پارا وکڑو اخلاص پکیو ریا پکنو سمعت پکنو دکلاو پکنو دا اللہ دا پارا اعمال وکڑو وی دا عمل صالحات نمورات اغا خلق دی علی رضی اللہ عنہ دی مانا کردی دا چی اقام الصلوات المفروضات فرض منزون وکڑو و عمل صالحات نمورات سی دی فرض منزون چی دی دا فرض منزون کم اس کم پابندی وکڑا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ وی دی نمورات عمل صالح نمورات اغا عمل لے اللذی یکونو فیه اربعات و اشیاء چی باکی سلور خبری پکی اولانی خبر دا چی علم پکی عمل صالحات و عمل کے خوش با دی عمل بانی تا علم اول حاصل کرے دے علم دے پی دے وش مثلا منز کے نو چی با منز دی علم نینو سنگے منز کے فعلم انہو لا الہ الا اللہ امام بخاری رحمہ اللہ وی کہنے چی باب العلم قبل القول والعمل باب دی بیان دا دی خبر ہے کی چو سڑے با علم حاصلے دا عمل او دا وینان مخی با علم حاصلے ناغوی عمل صالح نمورات اگا عمل لے چی دا علم پرانا کی وکی یو شرط پکی دا دے او دویم شرط پکی دا دے چی نیت دا پکی خالصی گورے نیت دا پکی خرابم ست پینے ملاوی کی او دریم خبر پکی دا دے چی پاکی صبر پکی صبر استاس والتا دنے که عمل لپارا ناس تینا سمرا صبر کوئی کنا پا دی نفس بانی مخوئی خیده وزانم کنٹرول کرده ده نینڈب تسس نوئی چستا خدا کار ده واغ کار ده ده پلانه کار ده نیمگڑه پریخه و پلانه ده پریخه او مڑا پلانه جی که بلک گف شپو لگو پلانه جی که بلکی خبری وگو خیابتو نبو دا بتا نفس وئی کتا نبیا وئی
خو تاسو د خپل نفس دباو کړی دی که نه، نو درېیم شرط دا ده چې په دې کې صبر پکې، او څلورم شرط دا ده چې په دې کې اخلاص پکې. دې ته وایي څه ویلی کېږي؟ ته عمل صالح ویلی کېږي.